رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، صدق الله العظيم. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمند لیدونکو او اوریدونکو او د قران پاک د زده کړې د پروګرام مینوالو شایقینو او ګرانو شاګردانو، د هر څه نه وړاندې تاسو ته نبوي تحفه او ډالۍ وړاندې کوم چې عبارت ده د السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته نه. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. قدرمند لیدونکو او ګرانو شاگردانو، راځو د نن ورځې درس ته. نو زموږ د نن ورځې د درس آغاز او شروع دا به د سورة آل عمران 55 نمبر آیات مبارکه نه کیږي، او اختتام به وي په 6 نمبر آیات مبارکه د سورة آل عمران سره. نو قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو، د هر څه نه وړاندې راځو د دې څو مبارکو آیاتونو تلاوت ته. نو تاسو ورته غوږ کیږدئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَأُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا فِي الدُّنْيَا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من رب فلا تكن من الممترين. صدق الله العظيم. قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو، راځي دا د نن ورځې درس یو ځل ما سره تکرار کړئ. فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَأُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ
وما لهم من ناصرين وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين والله لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون خلقه من تراب ثم قال له الحق من ربك فلا تكن من الممترين الحق من ربك فلا تكن من الممترين ما شاء الله مصباح الدين ده اول نمبر او دوهم نمبر ايات مباركه تلاوتك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين ما شاء الله وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات والله لا يحب الظالمين صدق الله العظيم ما شاء الله ده دريم نمبر آياتي مباركة تقول ولا حسب الله جانا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم صدق الله العظيم ما شاء الله ده سلورم نمبر أو بينزم نمبر آيات مباركة رحم الله جانا تقول ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل عيسى عند الله عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له الحق من ربك فلا تكن من الممترين صدق الله العلي العظيم ما شاء الله ديرخ قدرمند ولیدونکو او ګرانو شاګردانو د پروګرام په دې برخه کې ولند د ملرو چیرته مزه بیا هم زموږ سره پاتې شي رحمان یا رحمان
ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن. بیا هم خراغ لاستو خا بی بی پروانی دا اولانی دو آیاتونا مبارکه ولولا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين صدق الله العظيم. ما شاء الله بي بنذري ده رستني دو آياتنا مباركة تولوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون صدق الله العظيم. ما شاء الله دا پنځم نمبر آیات مبارکته ولولا بی بی ما بینی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحق من ربك فلا تكن صدق الله العظيم. ما شاء الله مصباح دينا. أول نمبر آيات مباركة كي عذابا شديدا كيس شيء كي إخفاكي كي تنوين نورستا شين رغلاي لنون تنوين نورستا شين رغلاي دا دلتا بس كي إخفا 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 بكي. ما شاء الله. أو بي بي پرواني فيوفيهم أجورهم كده طار غلي ده كم وقف على مدى لوقف مطلق ده وقف مطلق على مدى ما شاء الله. او كمثل آدم كي هم طار غلي ده هم ده وقف مطلق على مدى حسب الله جانا من تراب كس شيء كي دي نون تنوين نورست طار غلي دلتا با اخفا كي دلتا با اخفا كي. او بي بي پرواني نظيري كون فيكون كس شيء كي كن فيكون كن فيكون كده نسكن نور استفارة غير دلتا إخفاكي دلتا إخفاكي. ما شاء الله. أو رحم الله جانا من ربك كس شيء كي بنزم نمبر آيات مباركة الحق نسكن نور استفارة غير دلتا إدغام إدغام كي صرف إدغام صرف إدغام كي يعني ونكي نكي قلنا نكي. ما شاء الله. فلا تكن من الممترين كيس شيء كي بما بني دي نو سكين رستميم نغل دلتا با ادغام سرد غني كي ادغام سرد غني. ما شاء الله. دير خ قدر من دولدون كو او گران و شاگردان و رازو ده درس بلی برخي تا چه آغا ساده ترجمه ده گورا مخ کی آیاتون مبارکه و کی ده حضرت عیسی علیه السلام آغا واقعا الله رب العالمین ذکر کرده اوس کافرانو ده پارا نمنون کو ده پارا تخویف ذکر کیگی خ تخويف ويرا ذكر كي فرمي فأما الذين نهغ كسان كفروا چه كفر كريدا فأعذبهم نعذاب بوركم ديتا عذابا شديدا عذاب سختا في الدنيا والآخرة بدنيا أو آخرت كي چا چې کفر اختیار کړ څه یې وکړه انکار یې وکړه د الله د آیاتونو نه کفر یې وکړه الله وایي هغوی ته به په دنیا او په آخرت کې سخت عذاب ورکم وما لهم او نه به وي دوی لپاره من ناصرین
سوک امدادیان مددگاران چې دوی بیا د الله د عذاب نه خلاص کی او بچی کی سوک بنوی چې بیا دوی د الله د عذاب نه بچ کی ها و اما الذین اس مؤمنان ته بشارت او خوشخبری ورکی و اما الذین او هر چې هغه کسان دی امنو چې ایمان را وړی دا وعملوا الصالحات او عملونه کړی دی نیک یعنی عملونه کړی دی نیک عمل کوم عمل ته ویل کی چې په طریقه د نبی علیه الصلاه والسلام وشي په طریقه د چا وشي په طریقه د نبی علیه الصلاه والسلام وشي فيوفيهم نو پورا باور کم دوی ته اجورهم هغه ثوابونه د عملونو د دوی هغه د عملونو هغه اجرونه به الله رب العزت فرمایي چې پورا به یې ورکم والله لا يحب الظالمين او الله محبت نه کوي د ظالمانو سره ذالک دا چې ذکر شو دا کوم څه چې الله رب العالمین ذکر کړل ذالک دا چې ذکر شو نتلوه لولوی مونږه دا علیک پتا باندې حبیب من الآیات دا آیاتنا والذکر الحکیم او د نصیحتنا چې د حکمت نه ډک ده ان مثل عیسی عند الله د دې ځای نه د نصاراو د یو بلې شبهې هغه جواب کوي الله رب العزت و ان مثل عیسی بیشک حال د عیسی علیه السلام یا مثال او صفت د عیسی علیه السلام عند الله پنیز د الله رب العزت کمثل آدم په مثل د حال د آدم علیه السلام ګور الله رب العالمین څه وکړه آدم علیه السلام الله په کلمې د کون سره پیدا کړی و بغیر د مور او پلار نه الله پیدا کړی و نو د عیسی علیه السلام حال او صفت او مثال هم په د الله په نیز باندې لکه د چا ده لکه د آدم علیه السلام ده الله هغه په کلمې د کون سره پیدا کړی و او عیسی علیه السلام یې په کلمه د چا سره پیدا کړ په کلمې د کون سره پیدا کړ خلقه پیدا کړی و جوړ کړی و الله رب العالمین هغه من تراب د خاورنا د خاورونو یې جوړ کړی و ثم قال له بیا فرمایلی و الله رب العزت هغه ته کن موجود شه فیکون نو هغه موجود شه الله ورته ویلي کن شه فیکون نو هغه څه شی شو هغه موجود شو هغه کې ژوند راغی هغه کې حیات راغی الحق من ربک دا بیان حق ده من ربک ستا د رب د طرف نه حق وای هغه حق ده چې هغه ستا د رب د طرف نه ده فلا تکن من الممترین نو مه کیږه ته د ډلې د شک کوونکو نه په دې کې شک مه کوه ځکه الله رب العالمین په هر یو څه باندې قدرت او طاقت والا ده څه شی والا ګوره چې سړی قرآن کریم ته کینی نو ټول حقیقت ورته مخې ته راشي او د سړي په ذهن کې دا پیدا کیږي دا خبره راځي چې څنګه الله تعالی بغیر د پلار نه حضرت عیسی علیه السلام الله دنیا ته راوست او پیدا یې کړ خو چې موږ او تاسو قرآن پاک ته کینو او د قرآن پاک نه ځان خبر کړو نو حقیقت د هر یو شي زموږ او تاسو مخې ته راځي نو الله رب العالمین دی وکړي چې ستاسو د نننۍ درس په سمه توګه او په سمه طریقه زده شوی وي قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو دا چې زموږ د پروګرام د پای شېبې دي وخت اجازه نه راکوي تر بیا چې موږ ستاسو په درانه حضور کې حاضریږو تاسو په لوی او بخون کې څښتن تعالی سپارو هر چیرته چې یی الله مو حافظ ناصر او مددگار شه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا واجعله لنا